ويوا مسلمان ورور تستا تبسم او خندل صدقه ده او پشو کارو سره امر کول د بدو کارو څخه منع کول صدقه ده او رق سړی تلار ورشول صدقه ده دا چې یو څوک ورکوي تلار ورشه صدقه ده او دا چې خپل سلواغه د خپل ورور په لوشي کې ورچپکه صدقه ده ورونو تاسې ته معلومه ده چې په ځینو ځایو کې اوبه کمې وي خاصتا په صحرایي ژوند کې خلق اوبه د ساحانو څخه راکاږي نو که یو څوک خپله راکښلې سلواغه د بل ورور په لوشي کې ورواچوي صدقه ده او د لارې څخه د آزار ایسته کول صدقه ده که په لار کې زوز ډبره سیشه هډوکی د کیلې پوستکی او داسې نور ضرري شیان پراته وي او تې ایسته کې دا صدقه ده او ړانده سړي ته لار ورښول دا چې تر لاس یې ونیسې ترولې او سړک یې واړوې دا صدقه ده او ډېره لو او عظیمه صدقه هغه ګوله ده چې یو سړی یې د خپلې ښځې په خوله کې ایږدي ورور اوس خو د دغه حدیث شریف په اورېدلو سره دا در معلومه سوه چې صدقه د هغه شي سره چې موږ فکر کاوه ډېر فرق لري موږ یوازې د مال ورکول صدقه بلل مګر هلته نورې ډېرې اخلاقي صدقې سته او د دغه بحث او حدیث شریف په اورېدلو سره حتما باید په تا کې دغه شعور پیدا سي چې زه باید د خپل ورور کومک وکم په اسلام کې اخلاق ډېر مهم دي یوازې دا نه چې ما لمونځ وکړي پس نو ما ټول طلبات پوره کړه هېڅ کله داسې نه ده بلکې ستا اسلامي اخلاق څه سوه ښه دا خو صدقه وه چې د اخلاقو سره یا په اخلاقو پورې یې تعلق درلودی او اوس راس درېیم شی راواخله چې هغه روژه ده رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرأ صائم يعني كم وقت استاسس خدايور وجاوي نوبا فحش نواي أو نبا فحش عملكم أو نبا آواز لوروي شد خلق سرق المغال أو جنجال جوركي او که یو چا بد ورته وویل یا یې جنګ ورسره کاوه دی دې وایي زما روژه ده رواه البخاري ښه فکر وکړه د دې دا معنا سوه چې زما د روژې ورځ زما د اخلاقو ورځ ده نه فحش وایم نه کوم نه فسق کوم نه جنګ او جنجال جوړوم بلکې که بل چا بد راته وویل یا یې جنګ او جنجال راسره جوړاوه زه به د هغه په جواب کې فقط دونه وایم چې الهي زما روژه ده زما د پاره نه ښکنځل ښایي نه خیانت نه ظلم ښایي نه فسق زما د پاره نه جنګ ښایي نه د آواز لوړول یعنی روژه یعنی اخلاق روژه زما څخه د ښو اخلاقو خاوند مسلمان جوړوي محترم ورور ودلیده چې د لمانځه مقصد اخلاق وه د صدقې مقصد اخلاق وه د روژې مقصد اخلاق وه اوس نو وحج ته راسه الله عز وجل فرمایي الحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج يعني د حج وخت څو معلومې میاشتې دي نو هر چا چې په دغو میاشتو کې پر ځان حج فرض کوي نه به فحش کوي نه به فسق او ګناهونه کوي او نه به جنګ او جنجال کوي متوجه سي دغه ټوله د اخلاقو شوالی دی وروڼو حج د اخلاقو د شوالي دپاره یو سخت تمرین او تدریب دی حج ستا څخه فقط توبه او استغفار غواړي پام کوه چې و چا ته سپکه خبره ونه کړي تاسې پوهیږئ چې د حج سفر د یوې میاشتې څخه تر څلوېښتو ورځو پورې موده په بر کې نیسي ته څنګه کولای سې چې دغه ټوله موده په ښو او صالحه اخلاقو تیره کړې دا ستا دپاره درس او تدریب دی یو چا ویل
کده هر منطقه خلقو په مختلفو وختو کې حج کولای. مثلا د مصر خلقو د رجب په میاشت کې حج کولای، د هند او پاکستان خلقو د شعبان په میاشت کې، او داسې نور خلق بنوای په تکلیف. یا داسې نه ده، بلکې تاسې ټوله باید په یو وخت کې ولاړ سئ، 3 میلیونه نفر په یوه کوچنۍ منطقه کې سره یو ځای سئ، او بیا نو په دغه چور ګڼه ګوڼه بد حال او زحمت کې د اخلاقو شوالی ښکاره کړئ. وګورم چې تاسې په ښو اخلاقو ژوند کوئ او که څنګه. ځینې خلق د خپل ځان لپاره پراخ ځای ونیسي چې وسن ته یې څوک نه کښیني، یوازې دی باید په راحت وي. مګر د حج حقیقي هدف څه شی دی؟ ته پوهیږې چې ولې باید 3 میلیونه خلق خامخا ټوله په یوه ورځ پر عرفات ودرېږي؟ 3 میلیونه باید په یوه شپه په مزدلفه کې سره یو ځای سي؟ 3 میلیونه نفر باید په یوه ورځ د جمرې د ویشتلو دپاره ولاړ سي؟ 3 میلیونه نفر باید د څو شپو دپاره په مینا کې یو ځای سره واوسیږي، یو د بل سره تنګ سي؟ دا ټوله د دې دپاره چې ستا اخلاق ولیدل سي. او بل په سخت حالت کې پر ښو اخلاقو مشک او تمرین وکړي. پس له دې څخه چې یوه میاشت یا 30 ورځې په دغه سخت حالت کې د 2 میلیونو انسانانو په مابین کې په تنګ او ضیق ځای کې په ښو اخلاقو تیری کړې، آیا ستا په اخلاقو کې تغیر نه راځي؟ او بیا چې خپل وطن او کور ته ولاړ سې، بیا نو د خپل مور او پلار، دوست او همسایه سره خپل اخلاق نه سې ښه کولای؟ پس له دغه تمرین او تدریبه څخه په کوڅه او بازار، کور او کلی کې خپل اخلاق نه سې ښه کولای؟ بلکې واقعا یقینا ستا په اخلاقو کې باید تغیر راغلی وي. اوس نو د حج په معنا پوه سوې چې څونه د اخلاقو سره تعلق لري، او د هغه حدیث شریف په معنا هم پوه سوې چې صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: انما بعثت لأتمم مكارم الاخلاق. چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د رسالت د لوړو مقصدو څخه د اخلاقو شوالی دی. لکه څرنګه چې الله عز وجل فرمایي: وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. تر څو چې ښه اخلاق نه وي رحمت نسته، بې له ښو اخلاقو پر خلقو رحمت نسي کېدلی. لمونځ، زکات، روژه او حج چې د اخلاقو پر شوالي تاثیر ونه کړي ارزش او قیمت نه لري. ځینې خلق داسې فکر کوي چې په دین کې مهم کار او شی دا دی چې دین زده کړه، قرآن مجید په یاد کړه، فقهي مسائل ټول زده کړه، احادیث زده کړه، و بس دغه دین دی. اخلاق چې هر څه وي مهمه نه ده. مګر تاسې راسئ چې دغه موضوع په قرآن مجید کې وڅېړو چې علم د مخه دی که اخلاق. الله عز وجل د سورة البقره په 190 نمبر آیات کې د ابراهیم علیه السلام پر ژبه فرمایي: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. ورونو کم وخت چې ابراهیم او اسماعیل علیهم السلام کعبه شریفه جوړه کړه، نو دواړو یوه اوږده دعا وکړه چې د هغې دعا د جملې څخه یوه هم دغه ده چې په دغه تلاوت سوي آیات شریف کې ذکر سوې ده، چې ترجمه یې داسې ده: ای رب، زموږ د دغه ښار په اهل کې چې زموږ اولاده ده، په دوی کې یو رسول د دوی څخه راولېږه، یعنی و دوی ته یو رسول د دوی د قوم څخه راولېږه چې هغه رسول دغه درې وظیفې اجرا کړي. ورونو اوس د آیات و ترکیب او ترتیب ته متوجه سي چې دغه درې وظیفې څه شي دي. اول: یتلو علیهم آیاتک، چې دوی ته ستا آیاتونه وایي. دوهم: ویعلمهم الکتاب والحکمت، او شیی و دوی ته قرآن او شرعی احکام. دریم: ویزکیهم، او پر ښو اخلاقو یې تربیه کړي. نو ابراهیم علیه السلام وایي: یا رب،
په دې امت کې د دوی څخه یو رسول مبعوث کې چې دغه درې کاره وکړي، وحي ورته ووایي، علم وروښي، او اخلاق یې ورښکي. دغه قسم آیات په قرآن مجید کې څلور واره ذکر سوی دی. یو وار د ابراهیم علیه السلام پر ژبه چې دا اوس مو تلاوت کړي، او درې واره د الله عز وجل د طرف. خو هغه درې واره چې د الله عز وجل د طرفه ذکر سوی دی، ترکیب او ترتیب یې د دغه آیات څخه مختلف دی. الله عز وجل د سورة البقره په 151 نمبر آیات کې فرمایي: كما ارسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم اياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمه. يعني لك چې موږ لېږلې دي په تاسو کې رسول ستاسو د جنس څخه چې و تاسو ته زموږ آیاتونه قران مجید ووایي او اخلاق مو درشي او تاسو ته حلال او حرام شرعي احكام دروشي. دلتا يزكيكم تر ويعلمكم دمخص.